پاکستانی او هندی ځواکونو ترمن نخته دا نخته چرته شوی څومره تلپات لري په دا ویډیو کې را سره وګورئ کشمیر کې د پاکستانی او هندی پولیساتو ترمن نخته شوی کشمیر کې د هندی او پاکستانی پوځیانو ترمن نخته شوی دا د پاکستانی پوځ په خبر پڼه کې راغلی چې هندی پوځیانو تیر شپه یو ځل بیا له اوربنده سرغړونه کړې او د دوی تر واک لاندې سیمو کې د ملکیانو کورونه په نښه کړي دي د خبر پاڼې په حواله په دې پیښه کې 15 ملکي وګړي وژل شوي دي بلخوا هندي چارواکو یو ځل بیا پاکستان د ترهګرۍ په ملاتړ تورن کړی او ویلی دي چې پاکستاني پوځیانو هڅه کوله ترهګر د دوی تر واک لاندې سیمو ته ولیږدوي چې د دوی د پوځیانو تر برید لاندې راغلي او وژل شوي دي